السلام عليكم. نن به چې کوم دی مونږه ان شاء الله د انګلیش ګرامر باقاعده مونږه آغاز کو. نن چې کوم دی زموږ سره وړاندې لیکچر دی. نو سٹارټ اهلو د ګرامر نه چې ګرامر څه ته وایي. د ګرامر ډیفینیشن زموږ سره داسې دی چې study of the words how they are used in a sentence. مطلب د ورډ سټډي او دا موږ په سنټنس کې بیا موږ څنګه یوز کوو. سمپلی دې ته موږ سوایو ګرامر. دا زموږ سره د ګرامر سمپل ډیفینیشن زموږ سره. اوس په دې ډیفینیشن تاسو الف وشي چې کله موږ ورډز او سنټنس موږ وایو صحیح شو نو دومره ځان سره یا ساتي چې ورډز سټډي او دا په سنټنس کې موږ څنګه یوز کوو صحیح شو. اوس ډیټیل سره موږ وایو ورډز څه دوی د ورډز ډیفینیشن څنګه دی هغه داسې دی چې کمبینیشن اف لیټر د لیټر کمبینیشن ته موږ وایو ورډز. موږ ته پته را زموږ سره چې کوم ټوټل لیټرز دي هغه زموږ سره دي 26 څومره دي 26 A to Z نواله زموږ سره څومره لیټر دي 26 دي زموږ سره. اوس د دې کمبینیشن ته موږ سوایو موږ ته وایو ورډز ته موږ وایو صحیح شو. لکه څنګه فار ایگزامپل زما سره دلته دی بوک نو زما سره دا بوک چې کوم دی دا زما سره د لیټر نه جوړ شوی. دا بوک زما سره یو ورډز دی صحیح شو او دا زما سره جوړ شوی دی د لیټر نه. لکه ګور دی ځان یو لیټر دی ډبل او دا شان کې دا زموږ سره لیټر دی دا ریلیشن دی او موږ سره یو ورډز جوړ کړی دی بوک دې ته موږ سوایو ته موږ وایو ورډز صحیح شو. دا خو زموږ سره شو د ورډز ډیفینیشن. اوس وایو چې سنټنس څه دی. سنټنس څه دی؟ د سنټنس زموږ سره ډیفینیشن دا څه دی کمبینیشن اف ورډز. کمبینیشن اف لیټر ته موږ ورډز وایو او اوس چې موږ سره ورډز راځي چې موږ سوایو موږ د سنټنس وایو صحیح شو. لکه څنګه this is a book دا زموږ سره چې کوم دی مطلب this is a book دا زموږ سره یو سنټنس دی. لکه اوس په موږ باندې وګورو زموږ سره باندې یو ورډز نه دی. لکه موږ وګورو زموږ سره چې کوم دی this دا ځان چې کوم دی یو ورډز دی is ځان یو ورډز دی a او دا زموږ سره book دا زموږ سره مطلب ورډز دی دا زموږ سره رايوځي شوی دی او دا زموږ سره یو سنټنس جوړ شوی صحیح شو. ها په باندې بل خبره دا ده چې incomplete sense د دې سنټنس چې کوم دا زموږ سره یو کمپلیټ سنس په موږ راځي دی په یو خپل کمپلیټ معنی به زموږ سره باندې خپل یو سنس صحیح شو. ها اوس ورډ او سنټنس موږ وې دلته اوس ما لیکل دي بوک. اوس په دلته موږ وګورو دا بوک چې کوم دی کنه دا زموږ سره کریکټ دی وای دا اوس په دې موږ وګورو دا بوک دی او دا زموږ سره کریکټ ورډز زموږ سره نه دي صحیح شو. دا شان سنټنس this is a book دا زما سره یو کریکټ سنټنس ځکه دی په مطلب زه پوهیږم دا مال یو کمپلیټ سنس راځي. په دې نه زه وګورم this book is دا زما سره یو کمپلیټ سنټنس نه دی ځکه دا مال یو کمپلیټ سنس نه راځي. دا ما سره یو سنټنس هم نه دی. نو اوس زما سره داسې څه رولز دي چې د هغې په بیس باندې ما ته پته لګي چې یاره دا ورډ چې کوم دی یا زموږ سره دا سنټنس دا زموږ سره ټیک دی یا غلط دی. نو دا موږ چې کوم دی څوک راځي دا موږ د ګرامر راځي صحیح شو. د دې په تر باندې موږ ته پته لګي چې یاره دا ورډز دا سنټنس دا ما سره کریکټ دی او یا موږ سره غلط دی صحیح شو. ها دا خو زموږ سره شو د ګرامر ډیفینیشن او بیا چې کوم دی ورډز او بیا سنټنس صحیح شو. موږ دا وایو اوس ځان سره دا یا ساتي چې سنټنس په اند به موږ سره ختميږي په فل سټاپ باندې صحیح شو. دې زموږ لکه فرضاً دا ما سره شي دمغه فل سټاپ باندې د سنټنس په اخر کې به خامخا موږ سره فل سټاپ راځي. ها نو اوس موږ دا ټایپس اف سنټنس وایو چې موږ سره د سنټنس څومره ټایپس دي. نو وړاندې ټایپ چې کوم دی خو د سره دی ډیکلریټیو سنټنس. ډیکلریټیو سنټنس څه وایي چې ټیل اس اباوټ ا سټیټمنټ دا موږ د یو سټیټمنټ باره کې انفارمیشن راکړي صحیح شو. یو سټیټمنټ باره کې خو دا سټیټمنټ به زموږ سره یا پازیټیو وي او یا به سوي نیگیټیو وي. مطلب موږ یو سټیټمنټ باره کې انفارمیشن راکړي خو دا سټیټمنټ یا زموږ سره پازیټیو وي او یا به سوي نیگیټیو وي. اوس एग्जांपल نه متاسو پته ولګي لکه زموږ سره وړاندې एग्जांपل دی he is 8 years old مطلب هغه د اتو کال. نو دلته موږ وګورو دا موږ سره یو پازیټیو سټیټمنټ موږ لاره پازیټیو سټیټمنټ دی کنه او د دې چې کوم اند دی دا زموږ سره په فل سټاپ باندې ختمي خامخا د سنټنس په اند کې زموږ سره فل سټاپ خامخا نه. ها اوس زموږ سره دی چې the sky is blue زموږ سره د sky کلر سره بلو وي دا زموږ سره یو پازیټیو سټیټمنټ دی. بل زموږ سره دی چې I am not hungry مطلب زه وږی نه یم. نو دا زموږ سره اوس یو نیگیټیو سټیټمنټ ځکه په دې کې زموږ سره راغلی دی په دې کې زموږ سره راغلی دی not راغلی صحیح شو.
نو چې کله د سنټنس کې زموږ سره ناٹ راشي نو وایي چې زموږ له نیگیټیو سټیټمنټ چې کوم دی هغه موږ راځي صحیح شو. اوس زموږ سره دویم نمبر سنټنس دی هغه دی امپیریټیو سنټنس. امپیریټیو سنټنس ته وایي چې give a command order and warning. پدې کې موږ چې کوم دی یو کس ته یا کمانډ ورکو یا ول موږ چې کوم دی آرډر ورکو یا ول وارنینګ ورکو صحیح شو کنه. څنګه اوس एग्जांपल موږ په دونه کې एग्जांपल موږ سره دی چې bring me a glass of water صحیح شو. اکثر موږ یو کس ته ورکو مال یو ګلاس اوبه راوړه نو موږ هغه سوکو یو کمانډ ولا موږ ورکو کنه چې کوم دی والا سره یو ګلاس اوبه راوړه صحیح شو. ها تل چې کوم دی دیم نمبر एग्जांपल زموږ سره دی چې don't ever touch my food صحیح شو. اکثر موږ یو کس ته وایو دغه زما موبایل له ګوتی موړه کې نه ګوره خبر درلنی اکثر موږ څنګه وایو کنه دا زموږ سره کوم دی وارنینګ. نو په دې سنټنس کې موږ یو کس ته چې کوم دی یا کمانډ ورکو یا ول آرډر ورکو او یا ول وارنینګ ورکو صحیح شو. ها او دا سره یا سره چې دې سنټنس په اخر کې زموږ سره دا ساين راځي دا او دې موږ ساين اف ایکسکلیمیشن چې کوم دی موږ ورته صحیح شو کنه. ها اوس زموږ سره دریم نمبر چې کوم سنټنس دی هغه زموږ سره دی انټراګیټیو سنټنس. انټراګیټیو سنټنس ته وایي چې ask a question. پدې کې چې کوم دی موږ یو کوېسچن کو چانا یو کوېسچن کو صحیح شو. هغه اني ټایپ کوېسچن کیږي شي لکه एग्जांपल زموږ سره دی چې where are you coming from صحیح شو. where are you coming from صحیح شو. دا زموږ سره مطلب یو ټایپ چې کوم دی کوېسچن شو. دیم نمبر زموږ سره چې what is your name مطلب ستاسو نوم څه دی دا دیم ټایپ کوېسچن شو. په دې کې موږ د یو کس څه کو کوېسچن کو او د دې سنټنس په لاس کې زموږ سره دا ساين راځي چې موږ ساين اف انټروګیشن وکړو صحیح شو. دا ساين باندې په لاس کې راځي. زموږ سره لاست نمبر چې سنټنس دی هغه زموږ سره ایکسکلیمیټری سنټنس. دا څه ته وایي they show emotion. دا موږ د ایموشن شو کوي مطلب جذبات لکه څنګه wow I really cannot believe we did that. اکثر موږ وایو کنه یاره سما یقین هم نه راځي ما دا کار دا سکوکو صحیح شو. نو په دې مطلب په دې سنټنس کې یو قسم نه یو کس خپل جذبات شو کوي صحیح شو. او د دې سنټنس کې زموږ سره چې کوم ساين لګو په لاس کې یا دلته چې کوم دی هغه زموږ سره ساين اف ایکسکلیمیشن دی په چې کوم سٹارټ یا په لاس کې چې کوم ساين لګي هغه زموږ سره ساين اف ایکسکلیمیشن وته صحیح شو کنه. بل एग्जांपल زموږ سره دی چې I have no idea what they think. مطلب ما د نشته پته چې دا کس په ما باره کې څه سوچ کوي. سم دا سم وایي چې ما د پته نشته دا بل کس په ما باره کې څه سوچ کوي. نو دا چې کوم دی یو قسم د سره ایکسکلیمیټری سنټنس صحیح شو. نو په دې لیکچر کې چې کوم دی موږ د ګرامر ډیفینیشن او بیا موږ ورډز یو سنټنس نو وی او د سنټنس ټایپس ان شاء الله نیکسټ لیکچر په کې بیا موږ نو ډسکس